کتون کالب خان شیرپو ما کیمرامین دا سره یاسر خان دی سنگه چې پټول ملک سیلاب راغلی دی د خلکو جوندونه به حرام شوی دی د خلکو داستوګ نزاینه ختم شوی دی خلکو ته د خوراکي توکو ضرورت ته مختلف فلاحي ادارې لګیا دی د غزاینو تزان رسی د حکومت به بسیده بیا په خیبر پختونخوا کې خټول فلاحي ادارې کار کوي حکومت له خوا چې کم دی د دریو سیزونو وعده شوی دا استوګنه کانا او میډیسن د کانې غوی سره بجټ نشته دی چاولې به ورکولې هغه هم بجټ ختم شوی دی او استوګنه چې کومه دخل کې د میډیکل د کیمپونو نه ویستل او میډیکل کیمپ چې کوم بونه هغه کې به یو پلته ګولې ورکوله کتر ګول افغان شیر پوویل پر فاونډیشن الحمدلله د خپل وس مطابق کار کوي نن چې تاسو وینئ دا دومره سامانونه چې کوم دی دا تقسیمې نو دا دا مولانا محمد شفیق صاحب چې دا الخاج بحر کشمیر عاشق رسول محمد امین باباجی صاحب نو سید داغه په تاون سره داغه په اعتماد سره داغه په اعتبار سره دا چې کوم دینو دا سواد تر روان دي دا وګورئ جی دا سواد ته چې کوم دینو باقاعده سلندر ورته ډکی سلویر چې کوم دینو خیمه دی او دا وړو چې کوم دی دا د التروان دی زجبنن څه تقسیم کوم زه زجبنن کوم تقسیم کوم تاسو به زما پروګرامونه کتلی وی آلابات خلکو چې کوم دینو دغه کړو دا غوی د پاره چې کوم دینو پیکج زه به 300 پیکجونه نن ولم دا وګورې جی تر دې چې پیاز او الوګان چنچور منچی غوړی دال چې چینی او چچه دا ټول چې کوم دی او ورسره وړه دا چې کوم دی نو دا وځه په خپل لاس نن تقسیمو ما دا 300 پیکج دی غټ پیکج دی ورسره چپل چې خلکو را لګلی دی دا وځه خیالي توړه ما دا بزال آباد توړه ما او صدریاب چې کوم دی نو غډیر زیات وخلې شوی دی چا ورته دا موږ چیرن کوم ځای کې پیکج تقسیمو نو دا غزه ته پیکج نه دی تلی دا وګوره جی دا پیکجونه اوس گاډی کې مونږه چو خو دا اچول نه مخکې چې کوم دی ما ضروري ګړل چې زه به پروګرام وکم د نه علاوه چې کوم دینو بسترې به خلکو ته ورکو دا اینې تاسو بسترې به ورکو دا سامانونه چې کوم دینو دا باقاعده وګورئ جی دا ورکړی کیږي د نه علاوه چې کوم دینو زه دا صرف د دې ځنه چې دانن اپتوش ولا مسلسل او محمد شفیق صاحب له خوا چې کوم دی 400 ته یو ډیر لوی پیکج راغلی دی یو ډیر لوی پیکج روړی دی او تاسو وینئ چې دا رضاکار چې کوم دی دا به خوم موږ سره لګیا وي په دغه کې او نن چې موږ ته کوم کار والے شوی دی یا موږ ته کوم غوښتل کړی دا ته موږ 300 پیکج غوښتی دی دا چې کوم دی نو اوس گاډی راځي هغه کې به اچو او دا به چې کوم دی نو بیا وړل کیږي او کوم ځای ته به ځو دغه قاري صاحب قاري صاحب ګودام کوم ځای کې ها ګودام ګودام ته چې کوم دی نو تاسو زه بوزم دا جی کتونکو عاشق رسول محمد امین بابا جی صاحب مزار دی او دلته کې تاسو ته پتی جلته اورس کیږي دا حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم وختم مبارک چې کوم دی دا غي دیدار کیږي دلته کې دا ګودامونه چې کوم دی دا غون دا ډک دی دلته کې مسلسل چې کوم دی نو دا رضاکار لګیا دی مختلفو کلو ته ځي زه تاسو ته وایم چې میولو ته مونږ غټ پیکج ورک دا شانت سارسنګ ته غټ پیکج ورک حمید می اړه ته چې کوم دی غټ پیکج ورک دغه شانتی د ګیدړ په علاقه باندې غټ پیکج چې کوم دی دې ځنه لاړ د دین علاوه چې کوم دی نورابات لاړ چې ما تاسو ته کوم خوذلو او مونږ رپورټینګ ډیر کو او زموږ مطلب چې کوم دی د خلکو په کار کې دي چې د خلکو کارونه چې کوم دی ناغه او شی دا تاسو وینئ جی دا باقاعده دا سينور ګودامونه چې کوم دی نو ډک دي دا وګورئ جی دې کې دا ټول خوراک دا چې چینی دا وګورې دي دا ترمالګي پورې هم اچس مالګه دا اریو سیس چې کوم دین دا
پدې کې موجود دی ورسره چې کوم دی تاسو څنګه خایو چې بسکټ هم پکې دي دا وګورئ جی بسکټ هم پدې کې شته دی پدې کې وګورئ جی بسکټ مل پیک باقاعده اوبه او لوخی لوخی موږ تاسو ته نه خودل چې لوخی چې کوم دی دا وګورئ دا بالټي دا کولرې ترماس دا وګورئ جی دا لږ ور دغه شی دی دا سیزونه ټول چې کوم دی دا په دې کې موجود دي او داسې تمبان تمبان هم دي اوس څلوېښ تمبان چې کوم دی هغه دغه ته روان دي خیمې سوات ته روان دي ښه داسې دا ټولې کمرې دلته ډکې دي دلته کې څومره ګودامونه دي دا غونډ ډک دي او دا سامان روړی دی دا د سیلاب ځپلو له دغې خلکو را لېږلی دی اعتماد دی او نن چې الف خان شرپو ویل پر فاونډیشن باندې د مولانا محمد شفیق صاحب کوم اعتماد دی نو دا د اوس نه پوره د یوې هفتې نه چې کم کم ځای ته رسېدلی وو نو موږ ورته ویلي دي او موږ ورته دغه کړی دی او هغه ځای ته چې کوم دی رسېدلي باقاعده خو ډېر رضاکار دي او هغه لګیا دي چونکې زه دا ټولو هغه ادارو مننه کوم شکریا یې ادا کوم چې هغوی لګیا دي خو چېرې دا ادارې نه وي او داسې قسمه سیاسي ګوند نه وي او یا دا سیاسیانو ورکر نه وي نو نور چې کوم دی نو اسم نشته دی دا زه تا هغه کمرې چابي نه وه هلته کې هغه کمره هم ډکوه دا بلې ته هم راولو هلته کې چې کوم دی خوم باقاعده چې کوم دی نو هر څه ډېر تیر دي موږ لایو تاسو ته ځکه ښایو چې موږ سره دومره ویډیوګانې جمع شوي دي چې هغه اچول هم ګران دي ولې چې خوب خو د شپې خوب چې کوم دی نو د شپې هم ناوخته پورې لګېږي کوم خواته زغاري صاحب د شپې به کې خوب چې کوم دی نو هغه هم ګران شي لکه موږ بېګا د یوې بجې پورې کار کوو یوه شوه او دا اوس چې کوم دی نو سار بیا راووتلو سار دا پیکنګ وو دا باقاعده چپړې سپلۍ چې خلکو را لېږلي دي هغه بېلې بېلې ګوتۍ کې اچول سبزي چې کومه ده نو دا په بوجو راغلې وه هغه په بېلو بېلو ګوتو کې اچول هغې کې لوګان دي پیاز دي ورسره چې کوم دی نو دا سوداګانې بېلې بېلې دا په ګوتۍ کې اچول دې کې چې کوم دی صابون شته د لامبلو هم شته د لوښو هم شته نو په دې پیکج کې چې کوم دی دغه ارسه دی دا وګورئ جی دا زه تاسو ته ښیم چې دا دلته کې هلته کمرې بندې وي ښه هلته کمرې بندې وي نو دې ځای ته بل ځای ته هم راوستلی شي دا وګورئ جی دا هماغه سامان دی دا دغه نوې لوښي وګورئ جی نوې سیټونه هغې کې دا وګورئ جی ښه دا دوی چې کوم دی نو په سند کې هم لګیا دي په بلوچستان کې هم لګیا دي په ډېری خان کې هم لګیا دي خو دې وخت کې په سوات کې او په چارسره کې چې کوم دی د بادب دا وګورئ جی دې کې اوچه سودا ده دغه د وړو بورې دي دې کې نومې سیس چې کوم دی نو هغه شته دی دا وګورئ جی دا زه تاسو ته پیک خیمه دا ملګرو سره شیر کړي د عبرت لپاره چې دوی ته اوسلب ځای هم ملو شي داد هم ملو شي او دا وګورئ جی تباخۍ پکې شته دا روغ دغه دي نو دا تقسیمیږي روزانه یو سلسله ده چې هغه روانه ده او د بادب روانه ده او څه ګاډي ووتل څه دي لکه درې سوه پیکج به زوړم نن زه که نه ښاخاري صاحب بس راشه دلته به لږې خبرې مو کوو دا موږ سر کمرې خو بند دی هغې ته خو ورونه رسېدلو نو اوس کم کم ځای ته روان دي نور بس اوس خو تاسو چې کم مونږ ته دغه کړو امینی صاحب ته تاسو ویلو چې کوم علاقې دي متاثر دي نو هغه بس تاسو په خوښه باندې ستاسو نیوز په وساتت باندې انشاءالله کوم ځای چې تاسو غواړئ هلته به ځي او دې نه بعد چې کوم دي څلور ګاډي را روان دي اټک نه او دغه چې کوم د یو پی پی ون تقریبا راځي پنجاب علاقه کې ناریپور سره دغه تقریبا نزیر دغه دینه اوس څلور ټیلی چې کوم دي را روان دي مونږ نوټیفیکیشن تیار کو او انشاءالله ملګري انتظار کې دي هغه کوزور لپاره پروګرام برابر صحیح ده ښه داسې مونږ سره خو نور څو ګدامونه ډک دي
نو تاسو وکتل تقریبا د درې کمرې چې وې دي چې بیا نه غزمو چې دلته کم ناظم صاحب دغه سره دغه په حل بازار ته تیری او نور تاسو ګدام الته مو کتو دلته مو کتو باقی را روان دي سه تقسیم شو سه چې کم دی بره تاسو ټول د کمرې د سترګې نو وېست صحیح خا کتون کو دغه 300 پیګ د لب خان شرفو ویل پر فاونډیشن ته والا کړل تاسو تقسیم کې بیا د هفته چې کومه ده د هفته زموږ په نشاندای باندې دلبر رډیو په نشاندای باندې هغه کلی ته موږ دوی لیږلې دي چې هغه کلو ته څوک رسېدلې نه دي بل هغه قربانۍ والا کلی دي په هغه لارو تګ ډېر ګران دی او دا خو غازیان دي دوی خو چې کوم دی نو په دې باندې نه دي نو به داسې د بادب روان دي دا وګوره جی دا چې کوم دی تزو دا بل دام سټونه دي ښه دا وګوره جی دا په کمبلې دي دا وګوره لوخي مکمل سټونه دي ښه اوري دا نوې کمبل دي دا وګوره جی دا نوې کمبلې دي الحمدلله جذبه شته الحمدلله خلک را لیږي او څوک بم را نه داسې چې کم دی نو نه پاتې کیږي خلکو ته زموږ دا خواست چې صبر وکړي تحمل نه کار واخلې رش جت مو جوړوي دا وګوره جی دا سلینډر دا خلکو وګوره دا خپل کور نه را لیږلي سیلاب زپلو سره په دغه دغه کې دا چې کم دی نو دا وګوره دا پیالې دا کپونه دا وګوره جی دا لوخي پلیټونه دا ارسه چې کم دی نو راغلي دا وګوره جی سوچ نه پیالې وګوره جی دا دا ارسه چې کم دی بس مشلوه ما غالي سه بشلوه ما دا ټول لوخ سټونه دی ورسه دی پکې بس دا کوي ما کولرې بکسونه دا نوې سامان دی جی وګوره ها دا وګوره جی دا نوې سامان دی دا به زړه ته نور چې راشي نور ګودامونه کولو شي اوبم درته خیمه ودا سحر سحر وختي ما یې زه تاسو ته چې کم دی نو بلک شانتی دا خودنه کوم دا وګوره جی دا د دې لوخ ته وګوره جی دا سیلور لوخی دی خانکونه دا وګوره جی دا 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 خوشما ولیدل دا به بیا راځم او گاډی به ټکوم او بس وړم با خو ځل کې زما خپل ډیر زیات مصروفیات دي کینه شفیق صاحب راته وی راځه وړه راځه وړه چې چر توړل توړه نو الته کې بیا رپورټینګ کو د ټي وی دلته کې د ریډیو دلته کې چې کم دنو سوشل میډیا دلته کې خلک وي مونږ لراشه مونږ لراشه زم چې زار سړی خو سلب ځایو کوم څوک چې دلته کې کار کوي خو دا مولانا محمد شفیق صاحب له خوا چې کوم پیکج 400 تر راغلی دی په تاریخ کې دومره غټ پیکج نه دی راغلی او په دومره غټه سطح باندې چې نن اپته وشوله ګاډي ډکیږي تشیږي کلو تزي او بے سیاره دا نشته نه لشته نه نوم شته او نه داشته چې قطار شه نه داشته چې ویډیو کا نه داشته چې تصویر وباسه نه داشته چې یاره زما دي سکنوم والی بالکل دا خبرې نشته دی خو په هر حال زما خو حق دی زه خو ورته سلام پیش کوم خیرای تحسین ورته پیش کوم داد ورته ورکوم او نن زما په وینا چې واتلس کلی وکړل او نن چې کم دی نو زه د دې ذهنداري 300 پیکیج جوتوم او دا به الف خان شرپو ویل بر فاونډیشن تقسیمی ډیره مننه خوشحاله اوسم.